د اګست په 10مه نیټه له هیواده د وروستي بهرني امریکایي پوځي په وتلو سره د امریکا تر ټولو اوږده جګړه په افغانستان کې پای ته ورسېده. خلک وایي له شل کلنې جګړې وروسته له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل شي چې دلته د جګړې له لارې بریا ناشونې ده. د کندهار اوسیدونکي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د خوښۍ د لمانځنې په موخه واټونو ته راوتلې وه، له افغانانو وغوښتل چې نور د هیواد د آبادۍ او سوکالۍ لپاره لاس په کار سي. خوشحالی خورا ډېر د خوشحالۍ احساس کوم، په خاطر د دې چې افغانستان یو ځل بیا خپلواکي ترلاسه کړله، او پس له شلو کلو څخه چې افغانان ډېر وکړېدل، ډېر وځورېدل، یعنی دا د خوشحالۍ احساس کوم، نه یوازې بلکې ټول افغانان په دې باندې خوشحاله دي چې زموږ هیواد یو ځل بیا استقلالیت ترلاسه کړي. ډېر خوشحاله یم، ډېر الحمدلله، شهیدان پور کړي دي، ټپیان پور کړي دي، الحمدلله موږ ډېر خوشحاله یو، د ټولو څخه خوشحاله شکر دی الحمدلله چې دا د غزمو شپه برخه سوله، دا د الله جل جلاله نوی نصرت دی. د کندهار اوسیدونکي همداراز وایي چې د بهرنیانو له وتلو وروسته باید نور افغانان د پردیو د دسیسو په وړاندې پیاوړي او یو موټی سي، او چاته دلته د لاسوهنې اجازه ورنه کړي. بس دغه د خپلو احساساتو، د خپلو جذباتو، د خپلې مینې اظهار کوو. د شل کلن اشغال چې په دې مظلوم ولس تیر شوی دی، د الله شکرانه ادا کوو، او الله ته د شکر او د هغه د حمد وایو، د الله شکر ادا کوو، د خپل مظلوم ولس ته د دغه لویې فتح مبارکي وایو. زه د افغانستان ټول ملت ته د امریکایانو د اشغال د پای مبارکي وایم. الحمدلله چې زموږ ملک د دې ناوړي اشغال څخه خلاص شو، او د اسلامي امارت د ټول ملت څخه دا هیله کوم چې نور سره متحد او متفق سي، او نور خپل افغانستان جوړ کو. امریکا دفاع وزارت هم ویلي چې په افغانستان کې خپل تر ټولو اوږده جګړه پای ته رسولې. د امریکا دفاع وزارت په یو اعلامیه کې ویلي چې په دې جګړه کې 2401 امریکایي عسكر وژل شوي او لسګونه زره نور یې ټپیان شوي دي.